سلامونه د بی بی سی پښتو ټلویزیون نړۍ دا وخت مو زه شازیا څنګهوال هر کله کوم. روسیا کې یو سپرلی وړونکی الوتکه د راښکته کېدو پر مهال رالویدلې او د عملې په ګډون پکې سپاره ټول کسان وژل شوي. راقه کې ژوند د یو سوریایي یادښتونه اورو چې د اسلامي دولت نومې ډلې تر ولکې لاندې ژوند راښیي. افغانستان کې نوروز د هیواد په ځینو ښارونو کې خلک د لمانځلو لپاره چمتووالی نیسي. افغان حکومت وایي پلازمینه او لویو ښارونو کې یې کلک امنیتي تدابیر نیولي. د دې سربیره د سکواش لوبې پښتانه لوبغاړی ماریا تورپیکۍ راته د سپورت په ډګر کې د پښتنو مېرمنو پر وړاندې پر ننګونو غږیږي. او د کرکټ د بټ کیسه څه ډول جوړیږي او ښې توپ وهنې لپاره د یو ښه بټ راز په څه کې دی. ماښام مو پخیر. نړۍ دا وخت خپرونه کې ستاسې نظرونه او نور ډېر په زړه پورې مطالب درته لرو نو که کولی شئ تر پایه راسره اوسئ. روسیا کې یو مسافر وړونکې الوتکه په هوایی ډګر کې د کیناستو پر مهال رالویدلې او پکې سپاره ټول 28 کسان وژل شوي. د فلای دوبای دغه 29 بوینګ الوتکه له دوبۍ نه د روسیې روستوفندون ته روانه وه چې د خرابې هوا له امله په هوایی ډګر کې راولویده. د چارواکو په وینا الوتکه کې 55 مسافر او 8 تنه د الوتکې عمله سپاره ول. دا د فلای دوبۍ 901 الوتکې پاتې شونې دي. د روسیې په دې هوایی ډګر کې هر لوري ته د الوتکې ټوټې تر سترګو کیږي. دا د همدې بوئنګ 29 ډوله الوتکې عکس دی. کله چې الوتکې لاره غلطه کړه نو په هوا کې اخوا دیخوا تاوېده. د رادار څخه ترلاسه شوو معلوماتو کې ښکاري چې الوتکه 2 ساعته په هوا کې شاوخوا تاوېږي او بیا هڅه کوي چې ناسته وکړي. دا انځورونه یوې امنیتي کمرې ثبت کړي چې د الوتکې راولیدل پکې ښکاره کیږي. د راولیدو سره سم لویه چاودنه کیږي او هر لوري ته رڼا خپره شي. د سهار 3:30 بجې وې چې لمبه مو تر سترګو شوه او د چاودنې غږ مو واورید. چارواکي وایي پیښه د خرابې هوا له امله رامنځته شوې ده. د پیښې دلیل اوس هم هماغه دی چې هوا خرابه وه او د مړو په شمېره کې هم بدلون نه دی راغلی. 55 مسافر او 8 کسه کارکوونکي وژل شوي دي. چارواکي د پیښې سیمه پلټي. تیره ورځ ځایي چارواکو په سیمه کې د توپان په اړه خبرداری ورکړی و. د دې پیښې لږ وړاندې یوې بلې الوتکې 3 ځله په دې هوایي ډګر کې د ناستې هڅه وکړه خو وروسته یې بیا بل هوایي ډګر ته مخه کړه. په الوتکه کې ډېر مسافر روسان وو او په روستوف هوایي ډګر کې نن حالت دا ډول دی. هغه کسان چې خپلو خپلوانو ته انتظار وو ځایي کارکوونکي ورسره د غم شیبې شریکوي. که د نړۍ او سیمې په اړه نور معلومات غواړئ ترلاسه کړئ نو زموږ ویبپاڼې ته ورشئ. بی بی سي پښتو ټکی کام یې پته ده. اوس هم یو څو نور لنډ تازه خبرونه. د ترکیې په استانبول ښار کې یو ځانمرګی برید شوی. 15 کسان پکې وژل شوي او لږ تر لږه 30 نور ټپیان شوي دي. چاودنه د یوه حکومتي دفتر مخې ته شوې ده. تېره یکشنبه هم په پلازمېنه انقره کې برید 30 کسان وژلي وه. د کردانو اورپکې ډلې TAK د برید پړه منلې ده. په پاریس کې د تېر کال بریدونو اصلي تورن صلاح عبدالسلام په روغتون کې د درملنې وروسته اوس د پولیسو په توقیف کې دی. دا پرون په بروکسل کې د پولیسو عملیاتو کې ونیول شو. د فرانسې ولسمشر وایي تمه کوي چې عبدالسلام به په راتلونکو 2 ورځو کې فرانسې ته وسپارل شي. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د شمالي کوریا له لوري د اوږد واټن د 2 بالستیک توغندیو آزمایل غندلي. 2 اونۍ وړاندې ملګرو ملتونو په شمالي کوریا سخت بندیزونه ولګول خو د شمالي کوریا مشر کیم جونګ اون وایي چې د دغو بندیزونو پروا به نه کوي. هیڅوک په دې نه پوهیږي چې د اسلامي دولت نومې ډلې تر ولکې لاندې سیمو کې ژوند څه ډول دی. له تېرو 3 میاشتو بی بی سي له داسې یو فعال سره په اړیکه کې ده چې د داعش په پلازمینه راقه کې میشت دی. دغلته د ژوند د څرنګوالي په اړه یادښتونه لیکي.
په راقه کې د ژوند د یخ دښتونو د لړۍ لومړی رپورت به وګورو. جمعه ده، دا هغه ورځ ده چې له لمانځه وروسته به سړک کې راټولېدو او غورې به مو کولې، خو اوس نه کېږي. کله اجازې پرته څوک راټول شول نو خطر شته چې ښایي پر داعش ضد دسیسې تورن شي. زه له یوې ډلې چې پر څلور لارې راټول دي تیریږم، نه غواړم ورسره شم، ځکه ورته ویل شوي چې د یو چا د سر پرې کون وګوري. خو د خدای فضل دی، دا وار یوازې پر درو وهل دی. مجرم هم د همدوی خپل کس دی. ګنای وای دا ده چې پر لواتت نیول شوی. سبا بیرته کار ته ځم، نوې اونۍ ده د ازادۍ له نویو هیلو سره. خو غواړم د هغه وخت په اړه درته ووایم چې اسلامي دولت نومې ډله لومړی زما ښار ته راغله. د مور ورځ وه، سول سهار چې د جنګي الوتکو غږ مې واورېد ژر کور ته لاړم. ما ورونو او خویندو مې یوه وړه میلمستیا جوړه کړې وه. ټکسي چې مې ور نږدې کېده هوا له لوګي ډکه وه. د حکومت جنګي الوتکو زموږ پر سړک بمبار کړی و. هر ځای امبولانسونه وو، خلکو یوه خوا بله خوا منډې وهلې، مړي او زخمیان یې لیږل. یوه ګاونډي راته وویل چې مور پلار مې ژوبل شوي او عمومي روغتون ته یې وړي دي. کله چې هلته ورسېدو د وینې بوی ټول ځای نیولی و. راته وی ویل چې په مځکې پراته جسدونه وګورو چې کومه مور او پلار پکې وي. پلار مې پکې و، بدن یې د پارچې په ټپونو پوښلی و. یوه په ورو غږ وویل مور دې هلته ده، خو لا مه ورځه. دوه ساعته تیر شول، بالاخر یو ډاکټر راووت. ورته ومې ویل هغه زما مور ده. هغه ویل وتوانېدم چې ژوندی وژغورم، خو ډیره ناروغه ده. زموږ یو ګاونډي چې د میوې او سبزي دکان لري مرسته راسره وکړه. ویل یې له دې وروسته ما سره کار وکړه. ما هم ورسره ومنله. څو اونۍ وروسته ما دکان کې کار کاوه چې د باندې مې ډزې او د درنو وسلو غږونه واورېدل. پر سړک ټولو منډې وهلې. زه ملګري له مړونده ونیولم او ویې ویل ټول ښار داعش نیولی دی. سمدستي داسې یو سړی چې ما پخوا هېڅکله نه و لیدلی غږ راباندې وکړ. هی تا خایم، سګرټ څکول بند دي. بل نارې کړې، هی تا ته وایم ولې د ښځه پوره حجاب نه لري، دا منه دي. سړک کې مې پر لوډ سپیکرونو غږونه واورېدل. ویل یې ځینې کسان به اعدام شي. یوه ډله ځوانان چې لاسونه یې تړلي وو کتار ولاړ وو. مخکې یو مخپټي سړی یو څه لوستل پیل کړل. حسن له حکومتي ځواکونو سره جنګېده، سزا یې د سر پرې کول دي. عیسا رسنیو کې فعال وو، تور پرېدی چې بهرنیو رسنیو سره یې خبرې کولې، سزا یې د سر پرې کول دي. له تورې سره یوه سړی یادو کسانو ته سزا ورکړه. کله چې مې پر سړک خپل لار ونیولا او په لوړ غږ مې کنځل کول، د داعش یوه ډله مذهبي پولیسو رامنډه کړه او ویې نیولم. خپل مرکزي دفتر ته یې یوړم. هڅه مې وکړه چې دلیل ورسره ووایم، خو بې ګټې وو. ویل یې تا په زور کنځل کول، سزا دې څلوېښت تورې دي. د منځنۍ آسیا د ځینو نورو هېوادونو په څېر افغانستان کې هم سبا د نوي کال لومړۍ ورځ لمانځل کېږي. افغان حکومت وایي کابل او مزار شریف کې د نوي کال د لمانځلو په پالمه کلک امنیتي تدابیر نیولي. افغانستان کې د نوروز لمانځل له پخوا دود دي، خو ځینې بیا لمانځل له اسلامي احکامو سره په ټکر کې بولي. د ځینو نورو لپاره بیا نوروز دودیز ارزښت لري. په کابل کې زموږ همکار اولیا اطرافي له ټولنپوه اکمل سمسور سره مرکه کړې. نوموړی پیل کې پر دې غږیږي چې څه ډول نوروز په تیرو کلونو کې د سیاسي افکارو تر اغیز لاندې راغلی. معمولا کلتورونه چې جوړیږي، یعنی د سیاسي افکارو د اغیز لاندې وي، نو سیاسي افکار حتماً په کلتور باندې خپل اغیز لري. نو که سیاسي افکار مثبت وي، کلتورونه هم د مثبت طرف ته وړي، او که سیاسي افکار منفي وي، کلتورونه هم د منفي اړخ ته وړي. مګر کلتورونو کې بعضې اوقات داسې وي چې کلتورونه خپل دیننه دا قوت لري سي کېدای سي د سياسي افکار د اغیز لاندې راشي، کېدای سي را نه شي. حکوم کلتورونه سي زیات د سياسي افکار د اغیز لاندې راځي، هغه د تباهي طرف ته سي. یعنی سياسي افکار کېدای سي خنوي، خو کلتور باید سي دغه د خپل مانس کې دیننه دا قوت ولري چې سياسي افکار یو ځل وڅېړي چې ښه افکار دي که خراب افکار دي، لغنه بعد بیا ځان ته تغییر ورکړي. یعنی کلتور باید سي ډېر عکس العمل نه زر زر تغییر ونه کړي. همیشه فکر ته وګوري، که فکر خوي
تغیرات را باید سره شي او که فکر خنوي باید سره تغیرات را نشي. افغانستان له پیړیو راهیسې یو اسلامي هیواد پاتې شوی دی. دا چې نوروز حرام دی دا خبرې بیا نسبتا نوې دي، ولې دا خبرې اوس را پیدا شوې؟ یو خود څه داسې مخکې د سیاسي افکارو خبرو وکړه. د اسلامي دنیا دوه قطب باندې تقریبا تقسیم شوی ده. سیاقه یو قطب د ایران طرف ته او بل قطب د سعودي طرف ته. نو دغه دوه قطبونو سیاسي افکارو د موږ ټول رسوم وانانات د خپل اغیز لاندې راوستلې. نو مخکې سکله دا دوه قطبونه نه وو، نو سیاسي یعنی کلتور او عناناتو کې نوروز وو. نوروز یو جشن وو، هغه ملکونو کې چې زمای سخت وي، هلته واوره وریږي، زمای اوږد وي، هلته اقتصادي فعالیتونه، اجتماعي فعالیتونه، فزیکي فعالیتونه د انسانانو راټیټیږي. او بیا داسې کوي چې دا دوی وایي چې راځي نوی کال شروع کوو په پسرلي کې، او نوی کال څنګه شروع کوو چې خپل اقتصاد هم پیاوړی کړو. نو کله چې میلې جوړیږي، میلې د دې لپاره جوړیږي چې اقتصادي وضعیت ته یا ورته موږ ورته سټیمولس وایو، سټیمولس دا داسې تحرک ورکړي، یعنی اقتصادي حالات ښه کړي. بل دا داسې فزیکي خلک حرکتونه کم کوي، نو بیا ووایي چې راځئ چې میلو ته لاړ سو یا د یو بل کور ته لاړ سو، وګورو چې هفت میوه وچکو یا یو څه میله جوړه کړو. یا مثلا خلک خپل حیوانات غوایي کولبیان د باندې راوباسي، او هغه د دې دپاره ښیي چې هغه حیوانات هم په زمین کې په طویلې کې وو، اوس یې بیرته د باندې راوباسي. نو دا هغه سیاسي افکار بیا هم د دغو دوو قطبونو په نوروز باندې خپل شوا ښودلې ده. اوس یوې خواته سلفي نظریه ده چې ښه ډېره په زور کې روانه ده، او بلې خواته نوروز دی چې ډېرې ژورې ریښې لري په افغاني فرهنګ کې. ستاسو په اند نوروز به تر دو هلو ځلو ژوندی ووځي؟ امیدواري خو په دې ده، ولې نوروز زرګونه کاله دې ملک وو، او د مونږ کلتور باید چې داسې مرته فکر ونه کړو چې دا ډېر ضعیفه ده. یعنی اوس به داسې ونه شي چې یو سیاسي فکر راشي او د مونږ ټول کلتور بدل کړي. نو انشاءالله زه په دې امیدواره یم چې نوروز به له دې هلو ځلو ووځي. خو مونږ او تاسو باید چې هر فکر چې مونږ ته راځي باید چې ورته وڅېړو چې آیا دا فکر د ما دپاره، د ما د فامیل دپاره، د ما د مملکت دپاره فائدہ لري که نقص لري. د بی بی سی پښتو ټلویزیون هم د نوروز په پالما ځانګړې خبرونه جوړه کړې چې سبا ماخام یې لیدل شي. د بی بی سی پښتو ټلویزیون نوروزی ځانګړې خبرونه د شمشاد له هسکې څوکې، د خیبر د زړه له نوکې، بی بی سی پښتو سټوډیو کې هرې خوا ته و هم کوکې. منانا نویل کال مبارک. زمنګ دا ځانګړې نوروزی خبرونه ل بی بی سی پښتو ټلویزیون د افغانستان پر وخت د ماخام پر شپږو او د پښتونخوا پر وخت د ماخام پر شپږ نیمو بجو. نو نوی کال مو مبارک شه. ویلاندې دمې وار دی. نو نور ډېر په زړه پورې مطالب درته لرو، راسره پاتې شئ او چیرته مزه. لندن کې د بی بی سی پښتو نړۍ دا وخت ګوري. د نن د سر خبرونه مو روسیه کې یو مسافر وړونکی الوتکه په هوایی ډګر کې د کیناستو پر مهال رالوېدلې او پکې سپاره ټول دوه شپېته کسان وژل شوي. د فلای دوبای دغه 1920 بوینګ الوتکه له دوبۍ نه د روسیې روستوفندون ته روانه وه. د نوروز میلې د افغانستان په ځینو ښارونو کې خلک د لمانځلو لپاره چمتووالی نیسي. افغان حکومت وایي پلازمېنه او لویو ښارونو کې کلک امنیتي تدابیر نیولي دي. د سکواش لوبه له ډېر پخوا راهیسې د پښتنو په منځ کې نامتو لوبغاړي او مینوال لري. ماریا تورپیکی هم یوه له دغو نامتو لوبغاړو ده. د وزیرستان اوسیدونکې ده او اوس یې د خپل ژوند د کیسو په اړه یو کتاب لیکلی. ورنه مې د یوې مرکې په پیل کې وپوښتل چې ولې یې دغه کتاب په پښتو ژبه نه بلکې په انګلیسي لیکلی دی. تو په انګریزي شروع غلای دی، خو مخشي مې کوشش دی چې مې په پاکستان شه او په پښتو شه او په اردو دوه شه به شروع شي،
او اول خو خبره داد چې میژ مقصد داد چې میژ په خپل علاقې شې اول پښتون خلک دی او دا کتاب چې کوم دی داده میژ د فاميلي مو خاندان چې کوم دی دغه کیسه دا چې څنګه میژ په باره وزیرستان شي میژ څنګه وخت سخت وخت مو تیر کړای دی او ځنه نیو پروفیشنل سکواش پلیر یم او په د نیو ټل د نیو شې ز په 49 نمبر مې دی او په جونیئر شې مو درېم پوزیشن وخستایم او یو ځل کایې چې ورته نه ځا سره وته نو او یو پښتانه ځل کایې چې پاسپورت شې د مر مخته روغله دا د کیتو ټول چې کوم نسوره سختې تیر کړې مو ولې سب سس او څنګه وخت مو تیر کړای دی اغه ون په دا کیتو شې لیکلای شوې دی او مش بشک مش خپل خلک چې کوم دی پښتونه پښې مش تبدیلی غوړي دا کیتو چې مش غوړي چې تبدیلی ورشي په مش خلک شه او نوې طریقې زدا کی د نړۍ سره او په سبکې طرف ته وروړي کلړیون جوړ شي لبغوړي جوړ شي دا غسه تاسو د لوبو خبره وکړه نو څه فکر کوي چې په پښتني ماحول کې د سپورت په ډګر کې فعالیت سخت نه دی سختې خو ډېرې دي میش خاص تور باندې چې کومې میش شزینه دي جلګې دي اده پر خو ډېرې زته سختې دي میش خو لوري سبق نه نه پرېږدي خو نه به خو ډېر لره خبره ده او بیا دې چې زمیان چې دې سپیرا دې ساريون میژن غانې وسره امداد نوي او هغه سه بیا شزینه میشت شای هنه شي کولای سختي خو په یو دغه پوزیشن ته اتل له مونږه موسیقي سختي تیر کړی دي مو والدا چې مده هغه ډېر سبق وې او څومره سختي تیر کړلې خلک دا سبق شاینه خو خوشاوی نه داس خاص اختم اوس اله چې کیندای تبدیلی روانه دو او شو وخت راوندای او سختي چې کی مې دي یو خلک سختي تروي خو وخت ان شاء الله د ټول شزینه وخت بدلیږي سکواش یا وخت پختو پختنو کې ډیر خو د جهانگیر خان او شیخ خان په سیر اتلا مودلودل فکر کوي ولې وس داسې لوبغاړي نه لرو میژو واقعي د پښاور شه میژو جانشیر خان جهانگیر خان او د نور قمر زمان داسې شش لوبغړي تیر شوې دي او اوس چې کی مادو لشکي میژ په خپل ملک داسې حالات تیر شول چې میژو روزانه بامینه وی د تروریزم د واجه د طالبانایزیشن د واجه داسې داسې مسلې تیر کړلې میژو چې میژو خپل وزیرستان خلک به کور شول ریفیوجیز غاځنه جوړ شول خپل وطن نه به کور شول بیا اغه ارسه د واجه میژو په ملک شه سپورتس چې کی می لیبچ کی می ډېر ډیسټرب وکنه حالات ډېر خراب وي خو اوس چې کیندای میژو پاکستان آرمی هم په وزیرستان شه دو اپریشن شوري دغه ټیرز خلاف او ورې په ورې وخت لشکي امن شته دی اوس لشکي او کوشش مده چې لکه اوس ورې په ورې میژو لیبه ها حالات شي او تاسو دلته په بریټیش ووپن کې لوبه کوي څومره ورته هیله من یاست ایله کوم ډېر ورو وته ځکه چې مهنت مې کړای دی او ټریننګ مې ډېر سخت کړای دی او اوس چې کومه ځا کوالیفیکیشن راشه دلته هل شو د بریټیش اوپن کې شو دا داسې یو ټورنمنت لکه د ګرند سلام ټورنمنت چې کومه د ټینس ولا داسې یو هیستوریکل یو بهترین ټورنمنت دی او ورلد ناو ټول ټاپ جن کې ارسي وغه سره د مقابله وی او الله خیر کو ان شاء الله ټریننګ مې ډېر شاشته دی پرفورمنس مې هارسي د برازیل په خوانی ولسمشر لوئیس ایناشیو لولا د سلوا د اوسنۍ ولسمشر دلما روزف د دفتر د مشر په توګه لټاکل کېدو بنا شوې ده کپ دې دنده وټاکل شي نو د قانون لمخې به بیا د پیسو سپینولو په تور محاکمه کېدای نشي حکومت غواړي د دې پریکړې پر خلاف اپیل وکړي او لاریون کوونکي هم په ملاتړ راوتي دي افغانستان سیمه او نړۍ په اړه تازه خبرونه زموږ په مخامنۍ خبرونه کې اوریدلای شي چې نن یې اسماعیل سعادت درته وړاندې کوي زموږ د ډیوی خبرونه هر ورځ د افغانستان په وخت مخام په ونیمو او د پښتونخوا په 8 بجو خبريږي نو رادیو غانې مو چالان کړی او خبرونه مو حتمن واوري اوس هم د لوبو او سپورت خبرونه د نړیوالو شلو وریزو سیالیو په ترڅ کې نن هند له پاکستان سره لوبه کوي او دا ښکاری چې دا به تر ټولو سخته سیالي وي شاوخوا یو میلیارد خلک د نړۍ له لارو برا د دغې لوبې لیدو ته راغلي
د امنیتی دلایلو له امله دغه لوبه د درمشاله کلکتې ته راغله او د چهارشنبه پاکستان د دریم پړاو په لومړۍ لوبه کې بنگلاديش ته ماته ورکړې وه. د پاکستان د کرکټ لوبډلې روزونکی وقار یونس وایي هند ته مو پر راتګ ښه احساس وکړ. د بنګلادیش پر وړاندې لوبه کې ننداره چانس موږ تر شا وو او زموږ ملاتړ یې کوو. ښایي د هند پر وړاندې لوبه کې مو هم ملاتړ ونه کړي، خو زموږ هڅه به دا وي چې ښه کرکټ وکړو. او د فوټبال د پریمیر لیګ په سیالیو کې همدا اوس آرسنال له ایورټن سره لوبیږي او تمه لري چې خپل موقف به بیا پیاوړی کړي. لستر به له کریسټل پالس سره لوبیږي او ویست هم له چلسی سره لوبه لري. کوې ګټي نو ورسره به د څلورو غوره ټیمونو په قطار کې راشي. د کرکټ نړیوالې شلو وریزه سیالۍ په هند کې روانې دي او دغه هیواد د میروټ ښار بیا په خپل ځانګړي ډول له خپلو اتلانو ملاتړ کوي. دلته ډیری داسې فابریکې شته چې هر ورځ په سلګونو بټونه جوړوي. که لوبډله ښه ولوبېږي نو د بټونو تقاضا او غوښت به ورسره نور هم ډېر شي، ځکه دغلته د هر لوبغاړي لوبې ته په کتو پټ جوړېږي. هغه بیر چې شهزاد کولی او شاهد افریدی پرې شپږیزې وهي څرنګه جوړېږي؟ دا د انګریزي ونې لرګی دی، د کشمیر تر لرګو غوره ګڼل کېږي. د کشمیر او انګریزی ونې سرنګواله مختلف وي. د کشمیر لرګي تر انګریزی هغه درون وي، خو عمر یې تر انګریز لرګي کم وي، نو سخته ده چې د انګریز لرګي غوندې کشمیری لرګي عمومي. د سترګو په رب کې دا لرګي د کرکټ په ارزښتناک بیټ بدلیږي، خو د نړۍ لوی لوبغاړي لا هم نه غواړي. د هغوی لپاره د هغوی لوبې ته په لیدو بیټ جوړیږي. موږ دې ته ګورو چې لوبغاړی څنګه لوبه کوي، چرته لوبه کوي او په څه ډول یې کوي. دغه خبرو ته په پام سره بیټ ورته جوړوو. انډول یې باید سم وي چې لوبغاړی پرې سمه لوبه وکړي او اندېښمن نه وي. موږ دې ته ګورو چې لوبغاړی څنګه لوبه کوي. که د لوبې مینه در باندې زوره وره شوې وي او وغواړئ چې بیټ واخلئ، نو څه کمالونه به پکې لټوئ؟ ګورئ، تر هر څه مهم د بټ انډول دی چې د بټ نیولو احساس هم ورته ویلی شم. چې بټ در پورته کړئ، خپله یې څرنګه احساسوئ؟ وزن یې سم دی، نور سم دی، ورسره آرام یاست که نه؟ که هر څه وي، خود جوړولو په بهیر کې د هر بیټ کیسه بیله او رنگینه ده. دا خبری خبرونه مو هم دلته پای ته رسیږي، خو کوم پوره نه ویلیدلی او یا هم غواړی بیا یې وګورئ نو د سلیلیشتو ساعتونو لپاره پر ویب پاڼه شته، پته یې ده bbc.com. هلته ځانګړي ویډیوګانې او نور ډېر په زړه پورې مطالب کتلی او اورېدلی شي. نو زموږ د ټول لخوا مو نوی کال مبارک شه. ښه ورځ، ښه شپه.